بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ موضوع دا فلسفه او منطق دی چې فلسفه او منطق کم حیثیت لري او په معاشره کې د دې څومره ضرورت دی. چونکې موږ داسې موضوع تاسو ته مخې ته راوړو چې هغه موضوع په معاشره کې عموما مشهوره نه وي چې تاسو ته معلومات زیات حاصل شي. که داسې نورې د موضوعګانې ستاسو په ذهن کې وي چې د معاشرې دپاره مفید وي نو هغه په خپل کمنټ کې لیکئ. انشاءالله العزیز په آینده وخت کې به په هغې باندې موږ مفصل بحث کوو. د فلسفې په باره کې محققین علما لیکي چې د فلسفې ایجاد دا د یونان نه شوی دی او په فلسفه کې بحث دا د وجود او د عقل نه کېدلی شي چې هغه اشیاء چې عقلیات پکې استعمالیدلی شي په عقل باندې بناوي فلسفه د هغې نه بحث کوي. د فلسفې یو دور تیر شوی د ارسطو د زمانې نه تر 19مې صدۍ پورې. د ارسطو ته ارسطاطالیس هم ویلی شوی دی په کتابونو کې. دا دواړه یو کسو. نو د ارسطو نه واخله تر 19مې صدۍ پورې د فلسفې خپل عروج خپل یو دور یو. بیا چې کله ایجادات زیات شو د ساینس، مونږه ځکه شاته موضوعګانو کې ویلي چې ساینس ایجادات دا د رسول الله مبارک د بعثت نه وړاندې هم وو. نو لهذا چې کله ایجادات زیات شو نو د فلسفې عروج دا کم شو. بیا چې کله د دې عروج کم شو رسول الله مبارک مبعوث شو دنیا ته راغو، نو د رسول الله مبارک احکامات چې کله په دنیا کې عام شو، اسلام یو داسې ځای ته ورسېدو چې یو حیثیت یې ځان له پیدا کو، نو دا فلاسفر را ولګېده په اسلام باندې د عقل سوالات شروع که. لکه بعضې خلق اوس هم دا یو اعتراض کوي چې وګوره د دویم اذان د جمعې ته څه ضرورت دی؟ ځکه وی هغه اذان به د دې دپاره کېدلو چې خلک زیات نو په زورا مقام کې به د عثمان ذوالنورین رضی الله عنه په زمانه کې به اذان وشو د دې دپاره چې خلک خبر شي او جومات ته راشي. لهذا وی اوس خو ګړیګانې شته دی، وختونه معلوم دي، نو د دویم اذان ته څه ضرورت نشته. نو ګوره دا یو عقلي اعتراض کوي دی په دې اسلام باندې. نو چې کله اسلام یو حالت ته ورسېدو په دنیا کې چرچا شوه، نو فلاسفر را ولګېدل په اسلام باندې عقلي سوالات پورته که د دې دپاره چې دین اسلام دا یو باطل مذهب او باطل دین ظاهر کړي. نو د مسلمانانو احتیاج پیدا شو دې ته چې په دې علومو باندې هم دوی پوهه حاصله کړي. نو دا بیا خالد چې زوی د یزید او یزید چې زوی د معاویه، نو دا خالد را ولګېدو د یوناني ژبې نه دا فلسفه راواړوه عربۍ ته. گویا چې د یوناني ژبې نه فلسفه عربۍ ته راړول دا د خالد ایجادو چې دا عربۍ ته راواړوه. نو مسلمانانو په دې باندې پوهه حاصله که د دې دپاره چې د فلاسفرو باطلې عقیدې ته د دوی په ژبه کې جواب ورکړي په عقل سره چې د دوی دا باطل عقاید باطل کی. نو چې کله عربۍ ته راواوړې د فلسفه، نو بیا علماو په دې باندې پوهه حاصله که. بیا د بنو عباس چې کله دورو د هغوی حکومتو، نو په دې فلسفه کې ورو ترقي راتلله تر دې پورې چې د مامون الرشید په زمانه کې دا فلسفه خپل عروج ته ورسېده او د دې علم مسلمانانو پوره حاصل کړو. اوس بیا په دې پورې یو علم منطق دی. نو آیا دا فلسفه او منطق جدا سیز دی که نه؟ نه، دا منطق هم د دې فلسفې یو شاخ دی، ځکه دا منطق د نطق نه وتلی دی او انسان چې کله منطق زده کړي نو په انسان کې نطق ظاهري او نطق باطني پیدا کیږي. نطق ظاهري چاته ویلی کیږي؟ دوه کسان خپلو کې خبرې کوي، د یو انسان په منطق باندې عبور شته دی، پوهه شته، او د دې بل انسان نشته دی. نو دا د چا چې په منطق باندې پوهه ده دی به په دې بل باندې غالب راځي، دې ته نطق ظاهري وایي. او نطق باطني هم انسان کې منطق پیدا کوي. هغه نطق باطني په داسې طریقې سره چې انسان د اشیاء حقیقت وپیژني چې د انسان حقیقت څه شی دی.
یا د حجر دي، کاڼي دي، یا ونې دي، د دې حقایق او حقیقت څه شی دی، نو په دې باندې هم انسان پوه شي. دې ته نطق باطني ویلی کېږي چې انسان کې دا ادراک هم پیدا شي. د منطق ایجاد هم دا د ارسطو د زندګۍ نه راغلی دی، ځکه د سکندر اعظم په زمانه کې ارسطو را ولګېدو، دا د منطق واضع مقرر شو، د یو مستقل دا علم را وویستلو او خلکو پرې پوهه حاصله کړه. نو لهذا د علم منطق واضع هم څوک دی؟ ارسطو دی. اوس آیا دا علم منطق او علم فلسفه زده کول دا ښه دي که ښه نه دي؟ نو د دې دپاره چې انسان علم منطق او علم فلسفه د دې دپاره حاصله کړي چې بل مؤمن مسلمان د ده په مخ کې چپ شي، یعنی بل مؤمن مسلمان لره رسوا کړي، داسې سوالات پې د عقل کوي چې هغه چپ کړي یا د اسلام خلاف یې استعمال کړي، نو په داسې طریقې سره بیا دین دا اجازت نه ورکوي چې انسان دا علم زده کړي. که چېرته انسان په دې فکر باندې علم منطق زده کړي او علم فلسفه زده کړي چې زه پې د دین خدمت وکم، بعضې خلک به داسې وي چې دوی به په اسلام باندې اعتراض کوي د عقل، موږ به عقلي جوابات ورکوو. ځکه بعضې دهریان هغه دي چې هغه قرآن نه مني او ته ورته وایي چې د قرآن دا آیت دی او په دې کې الله دا وایي، هغه به وایي زه ستا الله نه منم، ستا قرآن نه منم، نو د هغې دلیل به زه څه ومنم؟ خامخا به ته دې ته محتاج کېږي چې ته په علم فلسفې سره یا په علم منطق سره دته جواب ورکړي. ځکه زمونږ په دین کې دوه اصطلاحات استعمالیږي چې زمونږ دین په بنا دی، یو منقولات دي، بل معقولات دي. منقولات دا دي چې مونږ فقه زده کو، نو یو سړی تپوس وکړي چې د دین د احکامو په باره کې دا حکم څه دی، نو ته ورته وضاحت وکړي، یا مثلا د رسول الله مبارک نه دا حدیث ثابت دی که نه دی، یا د دې آیت مقصد څه دی او د دې نه مسله کومه راوتې، دې ته منقولات ویلی کېږي، دا جدا دي. بل معقولات دي، هغه دلایل چې هغه په عقل بنا دي، د هغې تعلق دا د منطق د فلسفې سره دی. نو لهذا په دې نیت باندې زده کول چې اصطلاحات په دین کې دوه استعمالیږي، یو منقولات دي بل معقولات دي. زه چې دا معقولات زده کم، یعنی دا فلسفه او منطق، د دې دپاره چې د باطلو جوابات پې وکم، دا عین عبادت شمیرلی کېږي. زه درته یو دوه مثالونه وایم چې انسان یې د دین دپاره استعمال کړي دا څومره فایده لري. اول مثال دا دی، زمونږ د عقیدې مسئله دا ده الله خالق کل شیء، چې الله د هر څیز خالق دی. نو ګوره په تا باندې به یو غیر مسلمه دا اعتراض وکړي چې الله د هر څیز خالق دی، نو په دې شی کې خو الله خپل هم داخل دی، نو نعوذ بالله ته به داسې وایې چې الله ځان خپل هم پیدا کړی دی. نو بیرته به ته جواب په عقل سره ورکوې چې نه، دلته د دې شی نه بعضې اشیا مراد دي، نو په دې سره ترې نه د الله ذات ووتلو، نو لهذا الله د ځان نه سیوا کم اشیا چې دي دا الله پیدا کړي. بیا به د باندې دا اعتراض وکړي چې دا خاصوالی خو پکې تا وکړو، نو دا خو دلته ستاسو دا خبره ظني شوه، یعنی د شک واله شوه، ځکه د انسان خبره یا رښتونې یا دروغجنه کېدلی شي، احتمال لري، او عقیده خو ثابتېږي په قطعیاتو سره. نو ته به بیرته هم هغه جواب ورکې کوم چې د عقل سره تعلق ساتي. هغه دا وی چې کله مخصص شارع وي، نو بیا هلته مسئله د قطعیت نه نه وځي، او چې کله د شارع نه اله وي بیا مسئله د قطعیت نه وځي. لهذا زمونږ دا مسئله په قطعي طور سره ثابته ده چې الله د هر څیز خالق دی، خو علاوه د ځان نه. بل مثال یې دا دی، په تا باندې به یو دهري هغه بنده چې هغه د رب ذوالجلال ذات نه مني، هغه به په تا باندې دا اعتراض وکړي چې ګوره ته کله پیدا یې، نو هغه به درته وایي چې مثلا 10 کاله زما شوي دي، یا مثلا 20 کاله مې شوي دي. بیا به درته وایي چې نیکه دې کله پیدا و، ته به ورته وایي چې یاره د هغه خو دومره وخت شوی دی. اخر کې به درته ووایي چې نعوذ بالله د الله ذات کله پیدا و. نو ګوره اوس به دلته ته دته عقلي جواب ورکړې، ځکه هغه د قرآن دلیل نه مني چې ته ورته وایې چې رب ذوالجلال هغه ذات دی چې په هغه باندې مرګ نه راځي، او هغه ذات دی چې د هغه ابتدا او انتها نشته دی، ابدي ذات دی. نو دلته به اوس ته عقلي جواب ورکړې. عقلي جواب به دا ورکړې، ورته به ووایې ګوره دې بلب ته خیال وکړه، دا چا جوړ کړی؟ هغه به درته وایي چې یو ساینسدان یا یو انجینیر جوړ کړی. ته به ورته وایې چې په دې بلب کې دننه هغه انجینیر شته دی؟ هغه به درته وایي چې نه، په بلب کې خو دننه نشته دی.
نو ته به ورته ووایې چې ګوره دا یو وړوکی بلب چې یو انجینیر جوړ کړی دی چې هغه پکې دننه نشته دی، نو رب ذوالجلال زمانه جوړه کړې او پیدا کړې ده، نو رب ذوالجلال په زمانه کې داخل نه دی. او دا ته چې وایې چې رب ذوالجلال کله پیدا دی، په دې کله سره ته زمانه یادې او الله په زمانه کې دننه نه دی. نو لحاظه عقلیه زده کول د دین د دفاع دپاره دا ښه اهمیت لري.